د متحده ایالاتو د بارنیو چارو وزیر وای د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د متحده ایالاتو رول خورا مهم دی. زه فکر کوم چې متحده ایالات مهم رول لري او موږ هم د دې رول مسؤلیت منو او په دې هم ټول پوهیږو چې په پای کې د دې ستونزې د حل لپاره یو سیاسي جوړجاړي ته اړتیا ده. دا مسأله په سوله کې څنګه په څنګه د دوه هیوادونو د جوړېدو حل ته اړتیا لري، څو د دواړو هیوادونو خلک په غوره توګه په خپلو هیوادونو او امنیت یې ویاړ ولري. پرون د ملګرو ملتونو د عمومي منشي بان کی مون سره د یو ګډ خبري کانفرنس په ترڅ کې خاغلی نتنیاهو د دې تاوتریخوالو پړه پر خاغلی محمود عباس واچوله. جمهور رئیس عباس لا بد مرغه د تاوتریخوالي اور تلمن وهي. هغه د سپتمبر په 14مه ویلي و چې په بیت المقدس کې د وینې د هر څاڅکي د تویدو هر کلی کوي او دا د هغه خپل خبره ده چې له قوله یې تاسو ته وایم. جمهور رئیس عباس په اسرائیلو کې د ډیر شوبریدونو څخه یو هم نه دی غندلی او اوس د اتلانو په توګه د ټوریستانو ستاینې ته دوام ورکوي. خو ښاغلی عباس د لتوینیا د جمهور رئیس دالا گریبوسکای تی سره د خبرو پر مهال د انتقاد کوته د اسرائیلو په لور ونیوله. ما د وضعیت په اړه وویل چې د اسرائیل د دوامداره اشغال او د ناقلو یهودیانو د تجاوز د لا شدت لاندې ژوند کول دا ټول هغه څه دي چې د اسرائیل د لجوج حکومت او د مشروعیت د نړیوالو قطعنامو په رڼا کې سولې ته د رسېدو په هڅه کې د یوه سیاسي لارې د نشتون له کبله رامنځته شوی او زموږ ځوانان د ناامیدۍ، محرومیت او فشار په لور هڅوي. په وروستۍ اونیو کې د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ تاوتریخوالی زیات شوی. فلسطینیان د دې کار یو لامل د الاقصی د جومات پر محوطې باندې د یهودیانو تجاوز بولي. دا تاوتریخوالی په داسې حال کې پیښیږي چې د اسرائیل صدراعظم دا حالت د دوهمې نړیوالې جګړې د دورې سره ورته بولي. هغه وایي د هغه وخت یو فلسطینی مشر نازیان دې ته قانع کړل چې د اروپایي یهودیانو د له منځه وړلو پریکړه وکړي. د هولوکاست پوهان د نتنیاهو په دې خبرو کلکه نیوکه کوي او له تاریخي اړخه یې هم ناسمه بولي. منتقدین وایي چې داسې خبرې یوازې د فلسطینیانو په وړاندې د خونړیو تاوتریخوالو په ترڅ کې د کرکې د لا زیاتېدو سبب ګرځي. ښایسته صدت لامهی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.